شول زندگی می په هجران کې جانان استاد خود د نرمان کې چې دستا مینا پکې نوې دلبارا چې دستا مینا پکې نوې دلبارا یا وزارتي رګي می جهان کې دا خوستا په عمر تیر زندگی شوا کینه اوس بلې وانه بیا بال کې دا خوستا په عمر تیر زندگی شوا دا خوستا په عمر تیر زندگی شوا دا خوستا په عمر تیر زندگی شوا کینه اوس بلې وانه بیا بال کې ساواتن تزم رازم زیارت دا پارا همیشی تر تازه پا گولستان کے ساواتن تزم رازم زیارت دا پارا همیشی تر تازه پا گولستان کے چی دستار و زیلا تر شنزلو قرار شی در دیر وقت پارا شم پا اطمینان کے دا سیفی لطیف اللہ غم دے غالت کو دا سیفی لطیف اللہ غم دے غالت کو چی دستا ملا لارم پخپل زان کے دا سیفی لطیف اللہ دا سیفی لطیف اللہ دا سیفی لطیف اللہ غم دے غالت کو چی دستا منا لارم پخپل زان کے دا سیفی لطیف اللہ غم دے غالت کو دا سیفی لطیف اللہ غم دے غالت کو دا سیفی لطیف اللہ غم دے غالت کو چی دستا منا لارم پخپل زان کے ہو دا سیفی لطیف اللہ غم دے غالت کو دا سیفی لطیف اللہ غم دے غالت کو دا سیفی لطیف اللہ غم دے غالت کو چی دستا منا لارم پخپل زان کے ہو چی دستا منا لارم پخپل زان کے